د جهیز د لعنت او د غلط رسم او رواج د وجه نه زمونږ بعضی چې کوم دی خویان دي په کور باندې زړې شوې، څنګه چې په سوشل میډیا باندې یو ویډیو وایرل شوې ده په هندوستان کې یو مسلمان جنې چې نومې عائشه دی، د جهیز د لعنت د وجه نه هغې خودکشي وکړه. دې باره کې اسلام څه وایي؟ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى وأنكحوا الأيامى. استاذ ډیر شکریا دا کوم تاسو مونږ ته مخرق لپاره دې موقع باندې مسلمانانو د خبرولو لپاره او د هغې د اصول او آداب باندې صحیح خو یولو لپاره دا ډیره هم خبره ده تاسو شروع کړې ده. صحیح. الله دې تاسو مونږ ټول او دا ملګري ټول پکې کامیاب کړي. آمین آمین. علاج دا دی په دې مسله کې د جهیز لعنت چې راغلی ده د هندوانو نه راغلی ده مسلمانانو ته، او د دې علاج لپاره نبی علیه الصلاۃ والسلام ته الله پاک قرآن آیات را لېږلی دی. هغه کې یوه حصه یو جمله دا ده وانکحوا الأیامی، بې واده جنۍ هلک له نکاح وکړي. د نکاح کولو سره چې کوم د جهیز پروګرام دی یا دا کوم لعنت شروع دی نن سبا چې ډېرې جنکۍ په هغې بنیاد باندې ناستې دي او هغې د ودونو نه محروم پاتې شوې، نو دا د هغې جهیز لعنت دی. ډېر هوښیار خلک هم دا مسلې چیړلې دي. یوې جنۍ ته یو پلار وویلې چې تا په بخ ورکم که په تخت دې ورکم. صحیح. مانا دا ده چې په بخ باندې دې ورکم چې ستا قسمت وي، او که په تخت دې ورکم چې ډېر مال در باندې وغواړم او تالم ډېر مال پیدا کړم. نو هغې ورته وویل پلاره په بخ باندې مې ورکه چې زما کوم قسمت دی په هغې مې ورکه، ځکه تخت به راته خراب شي ګډ وډ به شي خو بخ زما نه خرابیږي. بالکل. د دې د وجې نه دا کوم لعنت چې شروع دی یا تاسو د کومې خبرې نوم واغسته حنیف خانه چې دا د عائشې په نامه باندې چې دا کوم ځان یې په دغه کړی دی دا خودکشي کړې ده، نو دا لعنت ډېرو ځایونو کې دی، په پېښور کې وګوري، پنجاب کې وګوري، دلته پښتونخوا کې وګوري. د دې خبرې د لاسه ډېر زیات کورونه وران پراته دي. بالکل. حتی دا خبره چې یو سړی دې ته هم سوچو کوي چې یو سړی خپل لور ودی چا کره چاته او بیا ورته وایي چې دې له به ماهانه ورکولو تنخواه پیسې څومره ږدي، او که خفګان منځته راغی دا پلار او مور یې وایي چې دا پیسې به دې له څومره بیا ورکې. د دې خو معنی دا ده چې دا مور او پلار خپله خفګان ته لار جوړوي، یعنی لور یې روغه خوښه نه ده. دغه لور دې ته جوړوي چې ته هلته لاړې نو تا له ما مقرر کړې ده ته به خفګان کې راځي به تا ته به کور تنخواه ملاویږي. دا هغه لعنت دی چې د دې د وجې نه نبی علیه السلام د واقعاتو نه چې فاطمه رضی الله عنها د علي صاحب کله مسله راغله خفګان، رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی ورته یې ویلې چې علي څه شو، وایي هغه بار وتلی دی خفګان مې ورسره راغی په خبره باندې. نو نبی علیه السلام چې پسې ووته په جومات کې په خاورو باندې پروت و ورته یې قم یا با تراب، ای د خاورو والا کسه پاسه را روانې که. نبی علیه السلام په خپل کور کې د هغې په کور کې پرېوته او علي صاحب ته ویل ته زما یو طرف ته پرېوځه، او فاطمې ته یې ویل بل طرف ته، او د دواړو لاسونه په خپل سینه کېښوده او جوړه ورله وکړه، وایي د نن نه رسته ستاسو روغه. ای مور و پلار به هغه دا کوشش نه کوي چې د لور سیډ اخلي، هغې به د داسې کوشش کوي، د دې لپاره به کوشش کوي چې دا خلک روغ وساتي، دا زوم او دا لور خپله روغ وساتي. د دې د وجې دا لعنت دا باعث د دې دی چې نکاحونه ختم شو. دا لعنت باعث د دې خبرې دی چې نکاحونو کې طلاقونه راغل، او دا لعنت باعث د دې خبرې دی چې لور یې ناسته ده په کور باندې او هغه نور نقصانات چې پېښېږي د هغې نه، او دا چې کوم مرګونه پېښېږي یا څومره څه پېښېږي د دې ذمهوار مور او پلار دي، ورونه دي، او د دې نه به قیامت په ورځ تپوس کېږي چې دا تاسو د کوم شي غوښتنې کولې د جهیز او د څه شیونو، دغه لعنت تاسو له چا مقرر کړه؟ او ګران ګران ډیمانډونه به ګجي کوي. دغه ټول د دې خبرې حصه ده، د حلاکت حصه ده.